پدې پاجې کوم دا کو ک تاسو مو زما خود مرو عمر نه دي همنګ چې ګورو نو اکم چې د پښتنو هغه روایت او اکم ثقافت او هغه ورو ختمي د پښتنو چې کوم د جرګې کوم روایت او ا پښتنو نه جرګې روایت چې کوم دی هغه ختم شو دا سي د دین علاوه چې زمونږ مشرانو به چې کومي جرګې کولی او کوم هغوی به کوم فیصلې کولی چې کومې جګړې به وشي په یا څه داسې مسلې به رالی د کلو په سطح باندې دا مشران به مشرانو به د هغې فیصلې کولې او هغه فیصلې به ډېرې ښې کېدي او ډېر په ټایم به کېدي او ډېر کم ټایم به اخېستو د هغې به ډېر ښه نتایج او ښه من مثبت اثرات په هغې راتله اوس چونکې هغه جرګې ختمې شوې زمونږ په پښتنو کلچر کې زمونږ کلچر دومره کمزوره شو ثقافت چې زمونږ هغه مسلې چې کوم دی اوس نه حل کېږي جګړې کېږي یا نورې چې کوم مسلې راځي د هغې د حل لپاره هغه ستونزې واغه دغه نه کېږي کومې چې مخکې به زمونږ مشرانو کولې
گلونو کرنوی سوچ پسر لے پس مغر نوی یارا ترغی کلیت مرازا مرازا یارا ترغی کلیت مرازا سوچ خلاص دسرو گلونو کرنوی سوچ پسر لے پس مغر نوی یارا ترغی کلیت مرازا مرازا یارا ترغی کلیت مرازا دلتا چپن چپمان دی ویرو ندی دلتا سوزی گی منی دلتا قتلی گی منی ازڑا گر دلتا با ازڑا گر دلتا بگل نسکلی ازڑا گر دلتا بگل نسکلی دلتا سلی دخزان الوزی ارزی دخزان ازڑا گر دلتا با ازڑا گر دلتا بگل نسکلی لکه گل وی خندی دو بلی
دغواړي تاسې ورته.